السلام علیکم ملګرو، یو ځل بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته لایف کوریج کوو. د خیر سره نن اوومه روژه تیره شوه، تاریخ 20 اپریل 2021. دا تاریخ شیخ صاحب آفتاب شاه ته تریاب لګینا مشتاق خان چې د کیمرا تول را تول نشه رولو او په دې موکا بس ایمو یې دغه خټک درولو هلکه نن خو ماشاءالله منسیره وسته جوړې خټک د ویلکم ویلکم خټک د سنگی رور سیدی دی خیر سره کینا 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 ها کټولو کتون کو ته ډیر ډیر دوا سلامونه. خو دی ویډیو کوالټی بورا کی مشته وې چې کوالټی سنگی دا ویلی چې بیګا ملګرو کمپلین دا کو چې یرا ای ماجد دی اواز لکه صحیح نه ریکارډ کیدو، نو اوس دته مو یو چې مشته سٹارټ کې کمنټ ولي کې کبه نه وی بیا مو یو ریکارډینګ ویډیو وګو خټک دا ویڈیو سره شیئر کوي نورو ملګرو سره شیئر کوي بس دو لایف ٹرانسمیشن ګوره یمو یا په دې نیٹ ورک دی ون اینڈ اونلی زما کله کوټلی کلان فیس بک پیج یوټیوب چینل باندې ریکارڈنگ صحیح ده خو وایس ریکارڈنگ ګوره شوربات ورګه شوربات ورګه خزه د امیر صاحب زوی ده ها خټک د نن یې کنه نن دی چوټي وګه کور مور دې کړو بیگا ہونا وقت پورے نو سو یاد تھا مومو یو ویڈیو کا تسی جوت لگا ولی وا آغا وار روڑا منا ہاں غریب ساڑی گنے کیس روشی یا دسی برس کیس روشی یا دسی سپری وزی دغا انگلینڈ دیا گری خوری وسا کری زد غم ملکون تم جاؤس انگلینڈ سرگون دی خوری کرے نا نرویم کئی خٹک دا تولو ملکون ہوتے آما نرویم کئی کنیڈی والم کئی دا اوس مویا چیز خبر آرہ دا اوس چی مویا چرمی ڈوگ مکبری کی میں دا سلو کبرونو تاڑی روڑی گا نا نو پدا ای کی انگلینڈ خالگو مداد کرے ناروے والم کرے دی کنیڈی والم کرے و اٹھولو مو سر مداد کرے دے نو اصل ای وا خبر ہے انگلینڈ کی مو یا خالق زیوت تی گنا او دا نور ملکونو کی لش کمیونٹی کام دا خالق کام دی گنا خو بارا لاغی خپل واس مطابق اغیم تاون کئی مداد کئی لگا انگلینڈ والا خو زیوت کئی اور سرا جی کوم نه ناروی شو کینیڈا شو دا نور ملکونه شو بچ چا سواس وی مدد کوي کدی وطن سره پوښ وین امین څنګه کشه گپ شپ بلاگی تپری چې تریا خټک د پکې دو شربات وې یو دو ان وړا ماشاءالله دی الله په کو نعمتونه پروت دی دو ګره جی فرش فرش زبردست او تریا بزې ملګرو نومې ولم بیا به غاب شپ لګو اصغر خټک ما برادر از واچینګ سلامونه غېتا لجبروسینا جی سیب دوا سلام کوي ته تریا دا غا کو زیدې نومې خلما او لجبروسینا جی سیب دے رب نواز دے دانش خان محمد ابراهیمی محمد فاروق بھائی بل پاس نګوري چې سلام ټو یو شبیر خټک اینڈ ماجد رمضان مبارک ایشي ټولو ته ښه فاروق بھائی دے اٹ سکندر ایج وایس از فائن ایج کنه او وو صحیح دے کلیئر دے اوزیل خان یوسف ګوري حامد خان امتیاز خټک ودر ودر د نومې خلم بیا به غاپ لګو حامد خان پرفیکټ ریکارډینګ دی جننه نن مو یو د انګلم لس چینج کو کنه زکه
سیگنل برابر وي سیگنل برابر دا جمیر الدین ګل وحید دغه واچن کوي او نور ملګرو نومې یا موږ ته په سکرین باندې نه روسي نو چې راشي بیا به نومې اخلو اوی سهیل فضل رحمان محب رحمان محب رحمان فضل رحمان خا خټک د نورو بس دی خیر سره او روجی خلوړی تیرې شوې لگا آمین روجا موتی ٹیم کے پہ دسترخوان کی نہیں لگا غازون تو پینتی زور خٹک دا نو خو اباز نیم خو چی روجی نی وی عادت سی ازون ته په انتظار وی جوړه چی ازون وشي او ګل خټک دا خو به ډایرک خبر وی ګوره ها وزونه خو دا په وزونه وی ګل ستر کی وی ګل چی لو زونه روجا سی ته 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 بیا ها او په غزت بیش کی یغه بیش کی ها نو په ګره غره له مو اوس ودی دو خا خټک دا هغه پکې یی چې زری په کې دوا سلام کوي ادیب لګور ادیب لګور مړ ما ځاړې ته کوم کنه ته چې ځاته ته ته غره ور سوخ مو ګورم او بدمشمان مو ګورم ها او ور دې ګوړې به ځه کوم کې بشیر سے شو سر شہلوس کسی سے نہیں بولے اخرا بچے اخرا رشا ماشاء اللہ ای آقا مرحوم یا اسلیمه ما منسه ده کنه خوش فهم کنه او نه تیره ده مره خا نو خطک ده نور یا نوی توزا او تا غیت موکاویر که لجا خپلم جغیگه کنه خټک دا شریف پکې دا سلام کوي شریف محمد او زریف پکې دا غلی واچین کوي سلامونه کوي او اجی ډیر شو شو چې خټک دا بیا مو ودی دی او مسلم کا دیتا ٹھولو تھا گورنر میں دیتا خالد عمر کا ناروے نا گوری ہاں سلام اخترو ہاں اخترو ہاں جرمنی نہ سلام کڑو دا سن کا پورو جرمنی تو روڑ بیال اپنا خان ہے اپنا خان وی رڈار نہ لون دے جی خدا خٹک دے موٹر سائیکل سی نہ کہنا ڈری جمع بس
مجاهد پکې مجاهد پکې دا و سلام کوي امریکای نه وعليكم السلام مجاهد د سپیشل دا و سلام هی فیتا او جاوید ماتا سعید د مشو عمران دی هی فیلی ول نه اوس دی اسمان ګل ماشو ټول مسافر دا و سلام ډاکټر صاحب ټول مسافر دا خاطر دا مسی مو سره نوسته مو یې ملي ماده غاف شپ لګیدره ده پچھلے الگ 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 ارشد محمود پکے رول ہو ارشد محمود رول ہو وقتی ہوئی جی کہ نیرا بے موت ٹیم ہو جی پاگا ٹیم بے زل ہے نو پسائی ٹیم رولی بس ہاں خٹک دا نوست ہے او بس دا سالو می ټول ټیم دې طرف نه بالکل او بس ویډیو د سره شیر کوي او غاب شپ انجوای کوي کوم ځای کې موږ مسلمان پروت دی او پښتون پښتون یې کنه هزار او انګلیس خو ولا طرف دې کړه کنه باندې الله مخلوق په دې باندې دم کړی دی په دې باندې دم کړی دی بالکل او نور به دوی خپل پاته راګي خبر ہے نو بس ٹیم بھی تیر خٹک دا ہاں حالانکہ گورے لائف کی کال ہونے کے ہاں ویڈیو رہو نہ ہوئے لائف کی نہ اسے ادھر موسم پیدائش خوشے کے پروگرام دے کے لگئی چتم پکی ہوئی بیا چاہتا زور تو سیڑھو خٹک دپوئی نش بھی کرے ادھر موسم پیدا استر دے اس نو سیری نہ خٹک داغ تھی سوکھ ہوئی کہ نا آئی جی بس سن کا پور تو ہوا وہ تو نیگیٹو جو کہ نک غلط سوال جو نو غلط بھی لکھی پائی کی نہ دے بس تو تے چک چکو کو گنا اقبال خٹک گروپ دیسی گروپ جکم نے آگے لگیا دی واچنگ کئی او میگی میگی طرف نہ دیسی گروپ دی طرف نہ چی خٹک دا تا ڈیر ڈیر دوا سلام او دا ټول گروپ ته دیسی گروپ کنا او میگی ہو کنا نہ ایک ہی ہوئی کری دی او سے اگے خپل آغاز ملگری دی سپا کے پنجابیون دی لکا گروپ ته بس کنا او ڈالا دا او نیمو یا دا چینل ڈیر خوش ہے اگے گوری انسپیکٹر صاحب تا ڈیر ڈیر دو سلام بالکل انسپیکٹر صاحب تا بوبو اجی صاحب تا او کریم دیتا یا اگے ٹولی فیم لیتا او ٹولی تا سلامونا او خٹک دا او شیریار بھائی پکی میسج کڑے جی کنے خٹک تے تو سو ٹول بیا مو یا غا غتا لوڈ شیا زیتا گنا این دوڑو اب غونے جی دی خٹکے او جی کومی سوپ کتاب دی جی لوڈ شے گوڑے تن رڈک کے او شادی خان او
او ایجی ګور ایجی ګور ته نه رډاک کی خټک ته نه جیو ګور آل ته ودم بيدو بلال خان سلام کوي او اسد خان بلک بلک کینگ هغه تم ډیر ډیر دوا سلام اسد خان ته او امر خان رولو دی مسلم کزبه اپنا پیزنا او ټولو ته سلام پیش کوي او ای جی امید ساتم چې تاسو ټولو سیاد بسوي وي جیمی رینگو سلامونه کوي توره چې خټک دا ورته وسو جیمی رینگو ته دا سلام پیش کیزا خټک دا او نو ما وایم جیمی رینگو رینگو دوه طرفه دا سلام او دا جاول کرے ها دا ستر دی وړه بی بینو مولا یو دل بی بینو مولا یو دل نه نو مې یو دل بیا ولا چې یو دی ویدا ادر علی سلام کوي چاته ادر علی سلام کوي او بل خبر ادا چې خان پالم رو کې دغه ګوري لګی را سلام نه خان ارم رو کې غلط دی وی کنه مولا سنگي خان ارم رو ته دا و سلام نه خان نه کنه پ پ پکې یې کړه خان پ خان پ علم روکو او نور دې صحیح وي خو پ دې پکې و نه وي او نزار دې ټول ته سلامونه څنګه انو سه ګوري کنه ته ته وختي سلام پېښ کو ته خیال نو پاروق به دې ډېر ډېر دا سلام آسے خٹک دا چتو بونے زو سے یو لگا دی بار دی پٹی کی جی کم نے چھ لگا دی منڈی ریس پو لگو چھ دو مسجد پکی وی او یو پکی پرویز وی یو پکی تشی خطر خطر ہوتا نہ بزون دی آؤٹ ہوتا پرویز کے پشاور نہ گوری سلامونہ کی ہاں نو مسجد او پرویز کی بسو گٹی منڈا کی لکای دی جنوزی نا تراغ سارا پوری وا سار نہ چھ واپس جنوزی تروسی آسنگی آسنگی دا چوبک دا غزی وی او آسنا چی پرویز تا نو گٹی تیمور یوسف زی رولو ایچ سلام ٹول ٹیم تا او خٹک دا زون ریڈی کا ای دوبے چاکر تا سر آصف کے ٹھیک ہے یہی چی ډیر افسوس خبره ده غریب کا سلام هم سوک نه قبل وی ویل نه مړه موږ خو پجامه مونږ ټول ده آصف کې ټیګه دو موته دی ارشد دی انور دی کزن لاګي په کراچۍ کې ده ایمو یو چینل ګوري کنه او سکندر یې چې زه مجید منم مجید به پرویز نریس غټي عثمان علی شاه سلام کوي وعلیکم السلام خټک دته په خپل کرنل د پکې سلام کوي کرنل دته سلامونه او بل خبره ده خټک د چتو تو په خپل ټیم کې کوم یو کیل د صحیح کړه کرکټ فوټبال اکی کبډی څه شی ته کوم فیورټ کوم یو کیل لگا تو ته کوم شی لګی دو لگا فوټبال مڑ نو موت کم سو لوگ آگے جاؤ برا کا فٹ بال دیکھ رہے کرکٹ دیکھ رہے نہ لائب لگے مڑا زیادہ ماں کا وہ کہنا
خبر آره بڑا اگے تا ما گورا مشتا دی پلے دی کیمرے ترا گورا مشتا دے کٹ کی گورا دا نہ کٹ کی نہ کٹ کی دو لائب لگیا را او پٹلے نہ ما کوجیا نہ زکن نہ کو او خزا سوال جواب رو کدا تو کرکٹ ڈیر کڑے مڑ بری دا کڑے فٹ بال دی کڑے منڈ دی وادی دا کمنٹری دی کوا خبر دی کوی میں سنگ ینگ ایج کی خوار سڑے سپورٹس کی نو ہاں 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 او دا یو ملگری پکی ولی ولی کوچی کنے رتلاگی جوڑی ٹھیکو نے کو نہ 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 پھول کے دین دے کنے جی ہاں نہ نہ ڈر خبر ہو رہا کٹک دا کٹک دا او دی بل دو سار ویلی تڑلے کٹک دا سارے گنجے کڑے کسا تیمور یہی جی خٹک دا ای ڈانڈی پلیئر ہو ای ڈانڈی او دی شیخ رو رولو سجید چی سجید سی یو درخان سجید کومنٹو نہ ڈیر روان دی سجید یہی جی خٹک ماما ورتویا چی لی بی گنا گنا دا ارشد محمود پکی خٹک سخی پہ دکان کی دی چا سرا سار جنگ آئی نے کومنٹ کیتا پوسو تو نور دسی ملگری چاوس پدی دنیا نشتا دے لکمڑی دی دسی شو ملگری دی دا خوشتا ہو شیریار بھائی پکی رولو خاص سلام نہ کی شیریار بھائی سنگ چال دے خے کنا ٹک ٹاک ٹک ٹاک ہاں او تے چکار بروایو ان مونے بروڑو دے ہاں اخو بل ریز وچ گوڑے بو زرا ڈا کی تو تو تے وی مرسو بو کنا دا کس بکی وی کنا یہ اختر نہ ایرو عمر خٹک پکی سلام کئی دی ڈاگ اسماعیل خیل نہ ظفر خیل نہ وعلیکم السلام ارشد بھائی دی بختے جی کوم نہ ایمویا آئی جی موئے طرف نہ ٹول ٹیم تا ڈیر ڈیر دعو سلام بابیا دعو سلامو شیخ انو تو خٹک دا پریشل تم پکی نن سو ویا گنا دویا مریض دا خپل دی شاہ رو موکو سمر منٹ صاحب رکا سمر منٹ ریکارڈنگ صاحب رکا چوبیس منٹ ریکارڈنگ ایوا ڈاکرا کا دارتا نا چاڑا مانم بالکل
عمر خټک چې کوم دین او هغه ایمو یا د جی اس بینک کی منیجر نو نور حسین الله پوکتی وبښخي یا غیز بعد سلامونه ټولو ته کوي چې اجي مو پلور په دې ځای کې په دې لوکا ډیر شو وخت تیر کړي تاسو ډیر ښه خاله یې او امين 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 دوا طلب ګور خلک ده او التاب ده بکرولو خا التاب ده سلامونه کی التاب ده جروشی ٹھیک ٹھاک التاب ده جروشی تو تو ڈائریکٹ کمنٹ بولی کی جو خٹک سے پتا ہے زلزے والا کیسا ہویا ہے التاب د دغه خبره بار بار گئی کنه هغه دا هغه اوس التاب دا وکړه پس هغه کیو کنه او زکه وای تاسو چې به ګوره خراب وبې درونی دي خدا بس پرې ده بیدا خدا بس صحیح ده صحیح ده او به مو دیکی بیلی والی گرکڑی ملگری نوستی بس سوک تیرا جی می رنگو یی چی خټک سیب عمر دی سمرا دے 63 ایئر ماشاءاللہ خټک ما شیرو نو ہویا یو سو شیرو نو خټک دا خواخ کیو شیر دین دا طیب علی خان خټک چی خټک انکل لوکنگ ویری ینگ اینڈ بیوٹیفل مین ماشاء اللہ خوئی جا آواز دے ڈر رو دل تیز کڑے جا اس تے آواز تیز کو سید غفور کے سلام کئی شعیب خان سلام کئی آغا جی کم دینو سید غفور کا سلام کئی دا ٹول واچنگ کئی آجی سے وارث ما دوا سلام کئی آئے تو سلامونا آجی سے سلامات ہو پاتا غیر ٹولی فیملی تھا گوری لگیا دی دوا سلام کئی او ٹیچر سے دے غیز بے دے اکنواز مدے دا ٹولو سمر زمانی جی دی ٹولا فیملی آغای مویا دو چینل دا ٹول پا شوک بونی گوری او او وعلیکم السلام ایمویا بل نوے ملما رولو عثمان دی شاہ سناف ایمویا جی کم دینو میر مت شوک از بیل روسا لگا روسا کی نال دکی نمو خٹک سیب سرکی نمو خو مخ آپ لراؤڑا آپ لمو خو مخ کی نا سائلنٹ پٹان سالوم کی خواہ کی نا کی نا پو غاولا پروٹ ہولا دا اند وڑا ولا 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 تایور دے مونا امام حسین تو سدا جی الحمد للہ امام حسین سلام کئی خٹک ماما تا سلام کوا وعلیکم السلام عامر خان سلام کئی او ایموی مسلم کا منسید ہے او دی عمر زادہ بھائی لکا زبیر ہے عام سلام کی خان
او امام حسین سلام کوي مو یا تربور دې پوره په کوټلې کې سلام کوي او تا ته سپیشل دا سلام کوي خټک دا به دې ته چیرې راشي به سلامونه سٹارټ شي او لاست ټایم چې کوم دې هغه وکنه اصل ما هغه اوس غریب ګارد وړ دی او روتلای نشي ایسا اپریشن ما اپریشن خبره کړی و تجمل سلام کوي خټک دا تجمل یم عبداللہ تنہا ماجد تسپیشل دو سلام چا دا سلام عبداللہ مشرف تسپیشل دو سلام دا دا جنیت زګوری کنه موږ سګی دی موږ ټول یو دوه کوریا کې ټول بیماری نه خوني بیماری دا خوونی دا ټول دنیا په خاطر موږ شینا وسه را پلي کې دی چا چې موږ ولې تکا ما شو دنیا کې لګیا دا کمی چې وسه سانته کې هغه ستنی سپورت ویکسینیشن سپورت دې سم خاطر شي دا سیم دی زون دی کنه دا زون دا سی شهر وستو کنه بیماری چھتا منا خبر ہے بیماری نے جنگ طرف سلامونه ټولو ته یم عبدالله بسات خان ابرار حسین علاک عثمان ارشد محمود ای جی ڈاکٹر عثمان صاحب ته سلام لغون کې ازون وقفه ده کنه بیا به گپ لګو خا خاموشی اختیار اول خاجی سید ملان کا پاوس جامع مسجد کوثر اډه کوټلی کلان کې د موسختان ازون لک سٹارټ شو الک ارشد محمود وائس اس چیک کا جو صحیح ریکارڈ کیجیے گا نا پوز گور ہے پوچھ میں تھا پکی دغه موسختان ازونو شو په جامع مسجد کوثر اډه کوټلی کلان کې اسلام نبی خټک سلام کوي او دانش خان اجبر حسین احسان خان سو بیوټیفل دا سلامونه پیش کوي موږ دې طرف نه ډېر دا سلامونه او یم عبدالله زویب خان شیخ ته می سلام وایه زویب خان یې کینې بلا
کینا کنا تو کو پورته شوی دو خو ازون وقفا وا کنا زایا اوسیا بگی ارشد محمود نوسته په ډیپټه باندې د ارشد محمود شاید حسین سلام کئ سجاد خان سلام کئ دی لایف کې به دغه یوه چې به کومنٹ ته وګوري ریپلای به ورکې بیا بازی نیم باندې دا مې چې ته مو یو کومنٹ نه ریټ کئ لگا انا خټک د نو زکه مو یو بار بار دو عثمان اللہ پاک دیتا رزک دیگلی بلکل زویب خان ایچی شیخ تا ویچی موتا دی جواب رونو کوئی سلام خیر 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 پریر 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 داغه تاسو سلام نه کوي او سپوري رونه لورتا میر ما چوکا سلامونه کوي جی ټولو ته سلام او ماشاءالله د نظر مشي دا په کې کومنت دی ګره ها ټولو مسافر وتا ابرا رہی مسجد تم وہ اگنور کہی ویسان خان یہی چې خټک مما په جیره کې ډیر شل لګي خټک د تور وای ما مړه دغه کز سپینا مزا کې علاکہ سجاد خانی جی مشتاق خان تا سلامونا شیخا شاکر بھائی تو سلامونا بالکل ہو ترکی تو لوڑ دے سے پھولو ہوگا نا نہ رور سر پرون پوٹو میں بولی دو فیس بک کی چکر تو بولوڑ دی ٹول گوری ہو آمیر بشیر احمان سے وہ سلام کہی ہوئے جی ٹول تو اسپیشل دوا سلام خدا یو کاس موت ڈیر کمزور ہے لائے گی تو نو پہنے دے خزا وہ یو کاس یاد کو اجی یو کاس کمزور ہے لائے گی ارشد ارمان اقبال اور شبیر حسین سے سلام کی دانش خان خیر بعد ٹیم بلے دام سوچ کو ارشد محمود ہی چلا کو عثمان تو ہوا چی تو دین دی چی تو رسو ماشاء اللہ ان شاء اللہ اللہ دی کامیاب ہوگا
او بشیر ایمان سے وی جی خٹک سے تا از وی و د مبارکی ز اس پیش کوم او والا جو پدې دې مارشا ګور ما ټول ګور پدې نه مو خبرې کړې دي او و ټول مو سفر ته مو دې ته ټول ته مو ته کوم لاره څنګه بالکل بالکل نو نو عادت ته مبارکی ریټ می کړو دې نه ماشا نادہ تم برکی اس پیش کی کنا او اچھا جوان کا پکی ڈیر تیر اخری کی سلوٹو کو چی گئے جو ہاں سی الگ شیخا اس بنا ہمارا یاد ہے ویڈیو وڑی کی نو بس گپ شپ ولگی دو امید ساتم چې دا ویډیو کلیپ به درمنه ننی نه کوری چې لګیدلې ویل چې د مونځ ټیم هم رنیش دو شو ان شاء الله موږ به پکې اوس دما خلو مونځ ته بوسو او زه تاسو پکې خیری بس دا سلام پیش کې ټول مسافر چې کوم ګډ پروت دی کومي وچې پروت دی موږ ټول د اوسه نومونه وعليكم السلام انفورمیشن تاسو ته په څومره چې کاتون کې دی د ویډیو ګوري او کاوري چې تکي شابیر د لګاده نو بس روجو روجو پر کتي مېشت لای ټول روجې قبول منزور یو امين امين والله دې کوم دی دا څنګه موسم دې دا سره ټول روجو کې وچې لای خاره سوال دې خاره سوال دوختار ورو دي ان شاء الله کې موږ شامل یو ان شاء الله ان شاء الله دیتا چګم دی مطلب لپاره هغه ویر کی اجر ویر کی سمره لکه مهنات کی سمره را کیدو لګیاله کنه سمره چین سوال بار وینو کی کوریج نه کیږي نو خو به نه خبري دی وتا صحیح خبره ده څوک باندې دم روشینو به دا نه محسوس کیږي کنه زه په حالت کې میا دلته کې ما نو بس راځي ته چګم دی سمره مهنات کی دی ولله په جوړ او سلا ویر کی بس امين هغه وړه مو شومون ته دغه مر کی یو دی ښا پیژنې دی په سکرین دی ګوري او بشیر ایمان سے بیجی دی موشوم نو ماچ زدا کی بیا ورته پتندی ودی گچ بیا د نه ایریجی امیر نو م پک اخیری کی رولو ها ہٹک دا امیر نو م پک اخیری دا سلام گئی دو سلام کا بس اخیری کی دا بس جی اس بابا کی مو یا دما ولو ویلی چی ٹیم نش دو شو مانزه او بس تقریبا سب ماشي مافي غورو دما خلو سبات به شل خرص پل کلیپ کړه کون کون د و سلامونه غلی ته سروجه ټول ته د و سلامونه لا یوش نه دا بالکل پجامه باندې ټول ته سلامونه بس بیا به ان شاء الله سبات کژون وی زندگی وی بیا به رسو تراغه پر الله حافظ الله پامون